سلامونه احترامات دا ټول مینوالو په پرمائش باندې یو خصوصي ډالۍ تاسو ته په ماتل کاڼي ورېدلی دي. په دې کوڅه کې د مختار احسن خان د کراچۍ نه ګلنار او شاید زمان د پېښور نه پپ بای او صدیق روڑ او د کویت نه ابتهار باچا پرمائش کړی شیر زمین دی سلمان بھائی لک بھائی بیمار شو اوس آپریشن یې کړی انشاءالله ښه شوی دی. نو تاسو ته دا ډالۍ کوو په ماتل کاڼي ورېدلی دي په دې کوڅه کې.